لاس او تنه د گریوانه پاتې دی نو دا لاس او تنه د گریوانه پاتې دی وخشته ستا په زړه کې سپات دی چې سوال خو بیا ورته جواب نه کوي نه سوال خو بیا ورته جواب نه کوي تاسو سره سما سره سپات دی او په خلاص دوش کو د زړه مینه حمزه لا ډیر مبونه ملمانه پاسمان بیا تندری سوري سيګرزي پاسمان بیا تندری سوري سيګرزي دا غزب پټ کښکړې لیند ناشتي د برېښنا د سپینې خولې غلې وریږي د شفق تهګه تو دا وینه جاری ده هلته ګور یو سرتیرې په سره کو تعالی شکر ور سره د یو ټوپک تذکره را نو د څه د چا زوی چیرې زه د کوم راغلی د کوم ځای په یو پټ باندې نکلای دا شعار د یا وطن نو یا کفن دای کار دی ناستی د برېښنا د سپینې خولې غلې وریږي د شفق تهګه تو دا مینه جاری ده کوک پټکی د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر دی ټوپله یو خنجر دی اوږدې سوڼې ګڼه ږیره له برېتونو اړوینه مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوک تر څنګ ایښی دولس کلاشن کوک دی د رسمه کتر کوکه کتر هلمند ده درې جاور ورسره یو کمر بند ده د ممبره تر مورچل کوي اعلان و پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانا ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر بسم ترانې ورته غږېږي خای دا چې د هوا په لینې سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی ربه خیر د کوم کړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کښکړې مینده ناست دی د برېښنا د سپینې خولې ګلې وریږي د شپک خیږي توده وینه جاري ده میروایس یا احمد شاه راته پیدا کړې میروایس یا احمد شاه راته پیدا کړې او مشکی عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ډبرو په سبا دې وژل کېږي لاروبال او دا زما دا ارمانونو سترګې سرې دي که نور شاه مې د منظور پښتون نارې وي افریدو مومن شینوارو یوسفزیو بلوسي مروت خټک یوسفزیو یم ولاړ په خپلو مټو مالا مال کوي دبدبه مې د خوشحال د ستر خوشحال یم زه به خرڅ نه شم پر اوبو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سر دریاب مې لړزولی را سره شی ټول پنجاب مې لړزولی حق به اخلو که مو سر له تل لویږي د برېښنا د سپینې خولې ګلۍ وریږي د شفق خیږي توده مینه جاري ده د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سهار وختي د سوال پر تخته ناست دي ګر ته ورځې د قبال پر تخته ناست دي څوک چکر له ځي چورلکې لرې خپلې د چا نشته د پخو لاندې چپلې څوک په لس چته باړوي کې اوسېږي په چا باندې بیا زړه خیمت څڅېږي او څوک د قبر ځای هم نه لري خیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري خیران دي څوک د سل جیره په ځمکو خاوندان دي چا د خوخ یو د شرنګ جامیا غوستي چا په خپل وینو رنګ جامیا غوستي چا د سر وختش کولی بوري پنده څوک لا ډیر یا شي ګرځي پر باندې کار وخت راځي راځه وینه جاری ده د شپک زیګه تو د وینه جاری ده فاسمان بیا تندری زورزي ګرځي د غضب مټ کښکړې لیند ناشتي د برېښنا د سپینې خولې ګلې وریږي